هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه ته چې پرې مین وي لکه زړه چې پرې مین وي هغه زه چې پرې مین یم لکه زړه چې پرې مین یم هغه تا باندې چې ګرانو هغه ما باندې چې ګرانو هغه تا ته چې جانانو هغه ما ته چې جانانو هغه تا چې ویل پیر دی هغه ما چې ویل پیر دی هغه ته چې مرید وي هغه زه چې مریدم دا لا پرېږده په ځنګل کې زاڼو زاڼو جوړه وکړه زاڼه زاڼه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو ته خبر یې په ما ګرانه ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا ویل هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی تا وی هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی تا وی هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی تا ویل هغه سړی پیږي ما ویل دغه سړی پیږي تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې تا ویل ته ډېر بېوقوفې ما ویل ته ډېر بېوقوفې بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګریوان شو تا زه په کاڼي ویشتم ما ته په کاڼي ویشتې ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم ته خبرې په ما ګرانه ستا نظار شمه جانانه هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو منه ګوره جوړه او توړ روا دی ګوره جوړ او توړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی یو د یو سره یو کیږي بل د بل سره یو کیږي یو د یو نه قربانیږي بل د بل نه قربانیږي ګوره بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو هغه ټول یو ځای ته غونډ شو چې د چا مفادات یو شو سیاسي جوړه روا ده مذهبي جوړه روا ده قانوني جوړه روا ده مسلکي جوړه روا ده بس یې جوخته غاړه راکړه سمدستي جوړه روا ده اندېښنه وه دا کیسه د بېلتانه وه زه چې لږ غوندې رالوی شم لږ خو په ښو او بدو پوه شوم ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې نیازک خانه ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بایلو ځان مې بایلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چرته ومه بل جهان کې داسې ورک ومه په ځان کې لږ کومه په اسمان کې څه مو خپل عمل ښه نه و او څه لږې شان پیسې څه مو خپل عمل ښه نه و او څه لږې شان پیسې وي څه مو خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وي وایي څه ژرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې وي څه مو خپل نصیب خراب و څه د وا دا تجربې وي څه یادونه د سپوږمۍ و څه مو نورې مسلې وي څه یا ځکه څه یادونه د سپوږمۍ و څه مو نورې مسلې وي ژوند که ښه و او که ورانو خو بس وخت و او روانو لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې هم شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلا و نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه ستار و نه په بیره کې زانګو وه نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریوان نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریوان پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه د سپوږمۍ پوښتنه وکړه بیا ځکه پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چا نه د سپوږمۍ پوښتنه وکړه وي اوبه له ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه کمه کړې لیوانه تا یې اوس پوښتنه وکړه وایي داسې مه وایه چې کله او داسې مه وایه چې ولې خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولی دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګز طرف مې درشي چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي جانانه نن هغه ځای ته مې په چغو چغو بیا وژړل ډېره موده پس مې په قبر د یو چا وژړل یو مې زړه تش کو بل مې ښې ډېرې ګیلې وکړې ځان ته په خپله مې پلارجانه ستا قیسې وکړې څه زنګېدلی دي د قبر خوانه کور ته راغلم زما په تبه باندې ناستې هغه مور ته راغلم اسې ظاهره مې په خوله باندې خندا پرته وه حال پټومه خو په سترګو مې ژړا پرته وه مور مې شکي شوه رانې زر زر تپوسونه کول څه په ناشنا اندازې بل قسمه سوالونه کول
شا به زر ووایه تا په ځان دا څه نخرې کړي دي سترګې دې ولې دومره سرې دي تا نشې کړي دي که نه ته بیا د خپل بابا قبر ته تللی وي نن ولې خفه یې ته ما څومره ګرځولی وي نن خیر که جوړ کړی دی د خان په شان ته ځان نه دی خیر که لباس دی د ملګرو سره یو شان نه دی د اختر ورځ و مور مې هم رانه ګیلې کولې ترونو مې هم راته پلارجانه ستا قیسې کولې د چا لباس د چا خندا د چا سینګار شومه زه هغه متل دی چې هوښیار شومه خو خوار شومه زه اوس مور ته نه وایم چې هغه ویا دا مې نشته قسم دی ترونو ته اوس نه ویم چې دا مې نشته نن مې قسم وکړو د ځانه مې کړ هیر دا جي ځکه د مور اوښکو مجبوره کړم د ډېر تاجي اوس مې یادېږي خو ظاهره ځان خوشحاله ساتم وجود مزدور په خوله خندا پلاره یو چاله ساتم تا پسې مړ نه شوم دا جي ما زندګي تېره کړه د یان په زړه باندې دا غاټه مجبوري تېره کړه لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما د اعتبار نه وي او رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله که په ما د اعتبار نه وي او رښتیا د اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم مننه ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم که څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلي او ته ما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم استادان به درله درکم پوهان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذموار دی هر سړی درته تیار دی ځه مننه ځه له دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو چې په توت شو نو نه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوي دې بدنامې دنیا پرېښوي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شوم نو زما شه که ناکام شوم نو بله مقرره منما ما غلطي وکړه جانانا زما هسې دغه خال و تا بیخي وکړه جانانا ما به ویلې په کلار شه تا دي وکړه جانانا څومره لویه فیصله دي سمدستي وکړه جانانا اوس ته چېرته کې ورکه ای زما نبي درکه ای زما د زړګي خانه ای زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه و نازکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانځل دا د ګنجټه ما دې قربان شم ما دې نښې سنبال کړي دا پانځیب دا د کنجکه زه چې زو کې نری بار له دې ګډو له کنډکه کډه کوډه دې رانغاړه د لیوال سره ښه کلکه موږ نه پاتې درې باره ستا خواري زما نینځکه چې جانان ترې کډه وکړه موږ په دې کلي کې سکه